بسم الله الرحمن الرحیم ملګرو نننې ویډیو چې زمنګ دا نو دا سحر خان په باره کې دا چې تاسو ته هم دا فتا دا چې دا په ډرامو کې کار کوي خدای غینه مخکې ټول معلومات نه مخکې د تاسو ته درخواست کوم چې تاسو زمنګ دا پښتو ټي وی چینل نه سبسکرایب کړئ نو دا سبسکرایب کړئ او سره خوا کې د غنټې دا نشان اوم وهي نو دوستانو راځو د ویډیو طرف ته چې سحر خان په غی کې چې دا کم کس ناس ته دا کټه دا د سحر خان او خاون دی ځکه چې تاسو ته دا فتنې چې دا څنګه سحر خان خاون دی ځکه چې دا خو یو کونډا یو معذور انسان دی خو نه دوستانو دا چې سحر خان چې کم دی نو دا ډېر په خپله خوښه باندې اغستې دی او له دې کس سره یې واده کړی دی ځکه چې سحر خان دا په خپله دا خبره کوي چې زه ډېره زیاته د خپل خاوند سره خوشحاله یم ځکه چې دا خاوند په ما ډېر زیات خپه کیږي نو دوستانو زمونږ دا ویډیو چې نن ده نو دا نن د سحر خان په باره کې ده چې هغه خپل خاوند تصویر په خپله د خلکو ته سوشل میډیا باندې په خپل فیسبوک پیج نه شیر کړی دی چې زما هزبینډ چې کوم دی نو هغه تاسو هم وینئ نو دوستانو دا کومه ویډیو چې زمونږ وه نو دا د سحر خان په باره کې وه چې هغې خپل خاوند سوشل میډیا ته وښو چې دا خلک یې هم ویني ځکه چې په خپله دا خبره کوي چې دا ما په خپله خوښ اخیستی دی ځکه چې دا زما ډېر زیات خوښ و له دې سره ما واده وکړو نو دوستانو زمونږ دا ویډیو چې وه نو دا نن د سحر خان په باره کې وه چې سحر خان مینوال ته دا پیغام ورکوي چې ما په خپله تبه باندې واده کړی دی او دې کس سره مې کړی دی نو دوستانو که ستاسو دا ویډیو خوښه شوې نو ویډیو لایک کوئ چینل سبسکرایب کړئ او اوس مال اجازه راکړئ د نیکسټ ویډیو دپاره د لوی الله پامان.